Uh, Assalamu alaikum. Malgaro ay khair din. So da ram lecture di the SPM software project management. Opadi ki mga dari lecture hui SPM बारे की खबर युक्तली SPM index is चिकम दी दाई बारे की खबर युक्तली index is मतलब चिकम fields दी areas दी दाई बारे की द्वेम lecture की पदरेम lecture की दो PMI मतलब Project Management Institute چې په هغه په سیکنډ کې ډسکس شوی و بیا په تھرډ لیکچر کې د PMI فریم ورک څنګه ډسکس کړل اوس په دې لیکچر کې به انډرستانډینګ ارګنایزیشن سټرکچر اینڈ پروجیکټ پلانینګ دای په اړه کې مونږ ډسکشن کوو چې مطلب په ارګنایزیشن کې پاور څنګه ډیسټریبیوټ شوی وي او پروجیکټ ټایپ څومره وي دا شانتي مونږ پلانینګ څنګه کوو اني هاو پلانینګ باندې مونږ تیر لیکچر کې هم خبرې کړې تاسو یادي سو زه منصور ساروخ بی ایس سی ایس کمپیوټر مطلب بی ایس کمپیوټر ساينس سټوډنټ په ګورنمنت پوسټ ګریجویټ کالج ثوابي کې چې دا د یونیورسيټي اف ثوابي دی یو افیلیټ کالج دی او دا زما چې کوم سوشل هینډلز دي دغه سوشل هینډلز خو نه خیر لینکدین پروفایل دی دا زما ګیټ هب پروجیکټس پروفایل دی so let's dive into the lecture understanding organizations Parik Savi, well, a project management organizational structure is used to determine the hierarchy and authority of people involved in a specific project. मतलब यो organization کې structure داسې په دې وجه ضروري وي کنه چې په هغې کې موږ ته hierarchy پته ولګي د authority پته ولګي چې چا سره څومره اختیار دی څوک څومره اختیارمند دی مطلب خپل لیول به وویني د بل لیول به وویني نو په هغې کې مطلب کمیونیکیشن ریپورټینګ مطلب मतलब staff police not really اوس ته سوچ وکړه مثال په توګه په داسې نظام په هغې کې د یو پاور نی صحیح نو هغه هر یو وایي چې زه ځان له پلار یم نو په هغه نظام به بل شانتې وي داسې نظام چې په پای کې یو پلار وي نو په هغې کې هغې نظام بل شانتې وي صحیح ده دغه خبره ده اوس څه چې مطلب determine the hierarchy and authority ها the structure defines each team members functions and reporting lines اخه خبر رااله چې team members function به موږ وپېژنو چې په دې کې څه وي او reporting lines په مطلب زه به چاته report کوم مثال په توګه صحیح project managers خو ډېر وي زه به چاته کوم مثال په توګه دغه خبره ده صحیح on chart for team members نو دغه خبره ده اوس types of organizations څه وي functional organization matrix organization and projectized organization For function organization is most commonly used to this okay and the organization is grouped into departments where people with similar skills are kept together دا پکې مین خبره ده and forms of group مطلب په دې کې departments وي څنګه چې زموږ کالج کې departments دي دا فزیکس دی دا کمپیوټر ساينس دی دا اسلامیات دی دا مطلب فزیکس دی دا کیمستري ده نو دا ټول ډپارټمنټس دي همدغه شانتې په داسې سافټویر هاوس ارګنایزیشن کې ډپارټمنټس وي چې په هغې کې مطلب دغه وي څه وي سیملر سکلز ول چې کوم خلک وي هغه یې رایوځای شوي او هغوی کار کوي صحیح دا ښه خبره ده نو په دې کې څه وي مطلب سیلز ډپارټمنټ یو ډپارټمنټ وي مارکیټینګ ډپارټمنټ وي او فاینانس ډپارټمنټ وي آر ان ډي ډپارټمنټ وي او پروډکشن ډپارټمنټ وي کوالټي ډپارټمنټ وي پروډکټ ډپارټمنټ وي مطلب دا مختلف ډپارټمنټس په دغه کې ارګنایزیشن کې او په فنکشنل ارګنایزیشن کې ښه اوس This helps organization has the efficiency of each مطلب هر چا ته خپل کار معلومي کنه نو پای کې کار سیوا کوي صحیح نو دغه وجه ده چې په فنکشنل organization کې کار سیوا کوي department wise وي all authority budget allocation resource allocation decision making belongs to functional manager دې کې پلار چې کوي کنه functional manager in a functional organization نو د دې خبرې مطلب دا کنه
هغه دا مطلب دا دی هغه سره اختیار هغه اختیارمند دي مطلب بجٹ الوکیشن ریسورس الوکیشن ڈیسیژن میکنگ ایٹسٹرا strategy میکنگ مطلب څوک هایرینګ فایرینګ یا مطلب نور چې کوم ریسک مینجمنت وغیرہ هغه ټول اتاري چا سره وي فنکشنل منیجر سره وي اوکې اوکې سو هغه فنکشنل منیجر سره وي دینه پس resources in functional manager report directly to the functional manager so چې resources چې سوي کنه کغه هایرینګ چې څوک هم راغلي وي مطلب ټیم ممبرز وي نو هغوی چاته په ریپورټ کوي چا سره خبرې کوي ډایرکټ فنکشنل منیجر سره کوي صحیح دا پوینټ یاد ساتئ The functional manager reserves the authority to release resources based on subject matter expertise when مطلب هغه اختیارمند دي چې څوک غواړي نو ریلیز کړي څوک غواړي نو مطلب راوغواړي when the project ends the resource are returned to the functional manager again for routine work په دې خبرې مطلب دا چې پروجیکټ له end شي کنه نو بس پروجیکټ دغه دي هغه واپس ورکړي شي resources دي project manager typically do not exist if exist will have very limited position مطلب رومي خدا کنه چې اول نه project manager دی نوم په نشي حسابي دا په structure دی of an organization مطلب simple organization simple هم نه خو لکه organization software house کوم دغه کنه structure څنګه وي سی او وي پریزیډنټ وي سی او وي هغه یا پس مارکیټینګ منیجر وي مطلب صحیح مارکیټینګ منیجر کې بیا ډیجیټل مارکیټر وي الکترونیک مارکیټر وي سیل ټیم وي دا شانتي په پروډکشن ټیم وي پروډکشن منیجر چې کوم ټیم وي کنه په دې کې پروډکټ مینجمنت یو وي پروډکټ یو بل پروډکټ باندې څوک کار کوي نو هغه ټیم وي دا شانتي ایچ آر منیجر وي ایچ آر مطلب څوک سټافینګ ټریننګ کی مطلب امپلایز ریکارډ ساتي کنه هغه اډمن ټایپ لګي نو دا چې کوم دی دا ټول دا څه شی دی دا structure دی simple دا organization صحیح ها د ډیجیټل مارکیټینګ مطلب دا کنه چې نور خو خیر سمپل دي چې سری سری ډیجیټل مارکیټینګ مطلب دا چې سوره هم سوشل میډیا هینډلز دي کنه غدي هینډلز مطلب سوشل میډیا پلیټ فارمز دي اکاونټ څنګه دي هینډل دغه خو organization اوس دا projectized organization. Projectized organization a projectized organization is the ideal organization type for a project manager. Okay, project managers are the real bosses here. मतलब so چې دې کې real boss څوک وي project manager وي مطلب پلار څوک وي manager او project manager وي مطلب authority چا سره project manager سره with the freedom to apply your expertise and have to say in the proceedings. However, once the project is delivered, project managers become redundant. کله project deliver شي project manager خالی پاتې شي مطلب دا شان پاتې شي so دې د ولا security څخه مطلب دی type of organization کې داسې ده صحیح ده no job security simple نو اوس پرې څه وی چې executive وي officer وي project manager 1 project manager 2 project manager 3 صحیح د دې په یو کار کې دی بل کار کوي دی بل کار کوي دا بس خبره ده دا خبره ده بس صحیح او executive officer لري اوس میټرکس کې څه وي د ادوانس شکل راوځي کنه دینه میټرکس جوړ شي صحیح میټرکس موږ ویلو کنه هغه مطلب څه وی چې combination of two or more types of organization په دې کې مطلب هغه میټرکس وي ها په functional and moves vertically downward ها the authority of functions یمین هغه vertically downwards دي مطلب د برنه په ښکته راځي the authority of manager moves sidewise منیجر چې کوم دی کنه کله به یو منیجر کله به یو ډپارټمنټ کار ساتي کله بل ډپارټمنټ کار ساتي کله یو چا سره کار ساتي کله بل چا سره نو دغه تاریخ داسې دي since these are excuse since these authorities flow downward and sidewise so یو میټرکس کې کته هم زی په بره هم زی صحیح دا خبره this structure is called the matrix structure implies may report to many managers and some one session may report to one boss file मतलब सिंपल था कल
چاته سره ریپورټ کړي کله به بل چا سره ریپورټ کړي بس هغه خبره ده. د خواجه کې ته مونږ خبره وکړه چې دغه څنګه وي فنکشن پای کې دغه مطلب ورټیکل وي مطلب چې کوم ایگزیکیوټیو وي که نه منیجر وي نو هغه څه وي ورټیکل وي او په دې کې سایډ وایز مطلب داسې صحیح سایډ وایز یې ته وایي. ښه نو په دې کې څه وي دا چې کوم دی مثال په طور سی ای او دی وایس پریزیډنټ دی د به دې سره کار ساتي دی بیا دې سره ساتي دی بیا دې سره ساتي دی بیا دې سره ساتي دا فنکشن کې دې ساتي او اوس مثال په طور دی سړی دی که نه دې چې کله میټرکس فالو کېږي میټرکس نو کله به ده سره کار ساتي پروجیکټ منیجر ته ریپورټ کوي کله به ده ته ریپورټ کوي کله به ده ته ریپورټ کوي خیال دی نو د دې بیا مطلب دغه نه پته نه لګي پروجیکټ منیجر چې کوم پته نه لګي منیجر پته نه لګي ریپورټینګ پرسن پته نه لګي دا دی کې بس سمبل خبره ده دا خو وړومبی پارټ اوس دویم پارټ دا دی چې پروجیکټ پلانینګ کې څه وي صحیح ده دا موږ ډسکس کړی مو تاسو ته مو وویل مو خو لکه بیا هم موږ خپل کوشش کوو چې ډسکس کړو پوره planning is the most difficult process in okay مطلب څو چې کله پروجیکټ راشي دغه څنګه دغه کې مینیج کوي دغه خبره ده لومبۍ خبره خو دا کوله چې پروجیکټ راواخله صحیح ده دویمه خبره ده identify project scope and objectives دا به څنګه ډیفاین کوي identify کوي meetings په ذریعه به دا ډیفاین کوي صحیح ده او establish a project authority project authority پروجیکټ دغه واخلي پروجیکټ به پوره واخلي چې یاره ما کار کوم سټیک هولډر انالیسس به کوي مطلب هغه all stakeholders کې مطلب چې مثلا میټینګ مطلب میټینګ کې نه ها میټینګ کې څوک اف کورس چې کوم کلاینټ وي او دغه نه پس چې کوم تاسو سره دغه وي مطلب ټیم وي کنه هغه آئیډینټیفیکیشن دی او دغه انفراستراکچر دی بل پوینټ کې modify objectives in the light of stakeholder analysis ته چې کله stakeholders سره خبرې کوي کنه هغه مطابق ټول objectives modify کوي تاسو چې جوړ کړی صحیح ده دلته تاسو کومي دا کړی establish meetings methods of communication with all parties اوس سوي مودي دي کې سوي مطلب اچھا سره خبرې کوي کلاینټ سره هم خبرې کوي او ټیم سره هم خبرې کوي بل پوینټ کې سوي project infrastructure سوي هغه وګوره installation standards and procedures هغه وګوره د identify project team organization project team in organization وګوره standard and procedures مطلب دا دی کنه چې کله نا کله پروجیکټس وي چې هغه یو ورژن غواړي په یو پروجیکټ 3.10 ورژن کې ده نو هغې لپاره صرف 3.10 ورژن باندې دغه انسټالول شي د هغې لپاره انسټالیشن سټینډرډز چې کوم دي د کرنل سلیکشن چې کوم دي نو هغه پراپر کول دي پوه شوې نو دا دغه خبره بل step 3 کې څه انالیسس اوکې بس کوم خصوصیات دي غوښتل څه دي په دې کې objectives and product driven آیا دا objectives دي کنه project driven دي project چې کوم خپل دي صحیح other project characteristics مطلب نور project ته وګوره analyze کوي high level project risk مطلب په دې project high level risk کم دي هغه به identify کوي موږ په دې risk باندې په دریم نمبر دا کې lecture کې take into account use requirement concerning مطلب okay requirements کوم دي هغه به تر واخلي implementation کوم هغه implement کیږي say developing methodology in life cycle okay اوس کوم development methodology مطلب methodology process به کوم method به تو هغه develop کوي او غي life cycle سره او review overall resource estimate چې کوم ټول resources دي کنه دا estimations به تو okay هغه نه پس identify project products and activities so identify and describe project products مطلب څه چې کوم projects دي هغه ته identify کړه واخله او document generic product flows product کوم flows مطلب څنګه دا کیږي کنه مطلب flow کوي مطلب مثال په تور لاګ
دغه ته ځي لینډینګ پیج ته ځي لینډینګ پیج کې بیا مطلب مثال په طور شاپینګ ته ځي کنه داسې فلو دغه به ته جوړوي دغه شانتي ریکګنایز پروډکټ انسټانسز مطلب پروډکټ چې کوم یو دغه بیس وي کنه هغه ان پروډکټ کوم هغه به ته چیک کوي هغه به سوي ریکګنایز به کیږي دا پروډکټ آیډیا نیټورک مطلب هغه به څنګه کار کوي خوش وي دغه خبره ده modify the ideal to take into account need for stages and points هلته stages کوم دي هغه به points کوم دي نو هغه به خوش وي هغه بیا modify کوي د دې خبرې مطلب مایلستونز دي هغه سره واخلئ هغه به ته accordingly modify کوي اوس estimate effort for each activity ښه هر یو activity لپاره به ته څه کوې effort په estimate کوې اوکې carry out bottom up estimation مطلب bottom up مطلب لاندې نه کوم estimation هغې ته ورځي مطلب ټایم څومره غواړي او effort څومره غواړي هغه به ته carry out کوې devise plan to create controllable activities مطلب دا پلان به ته جوړه چې هغه controllable activities کوي break up any long activities in series small مطلب غټ چې کوم activities هغه به ته شارټ کوي break down کوي simple well identify activity risk identify and quantify activity based risk damage if risk occur likelihood مطلب سوچ risk identification simple او 6 په دې point کې سوی plan risk reduction and contingency مطلب په دې کې سوی risk reduction چې activity to stop risk occurring مطلب داسې activity به وکړو یا هغه activity چې دغې د لاسه مطلب سو دغه راځي داسې activity به وکړو چې هغه موږ سټاپ کوي څه شي سټاپ کوي ریسک سټاپ کوي او کنټینجنسي څه ته وایي او مطلب اکر شو ریسک نشي بوجي مطلب سب بیا به څه کوي ها adjust overall plans and estimates to take مطلب overall plans دی خبر کو accordingly estimate کوي مطلب دغې نه پس allocate resources identify and allocate resources some resources machines وغیرہ required network required team required هغه کول بیا مطلب allocate ریوایز پلانز او مطلب کوم پلان تاسو کوم مطابق ریسورس مطابق باندې څنګه د کول ریوایز کول صحیح بل 8 سوي review and publicize plans review quality of the project plan document plan and implement سوي چې مطلب ته کوم پلان جوړ کړې نه هغه به تاسو هغه کې ډاکومنٹ کې دغه نه پس دی ریویو مطلب پلان چې کوم جوړ کړو هغه به ته ریویو کوي دغه نه پس په ډاکومنٹ کوي دغه نه پس په تو اګریمنت اخلي د چانه دو چې کوم ستا ریسورسز مطلب ټیم دی شیر هولډرز دي دغه نه پس ایگزیکیوټ پلان بل مطلب بل سٹارټ شي صحیح so boo thank you so much and boo again Allah paman do follow me here I'm this person Mansoor Sarookh and these are my accounts thank you